بسم الله الرحمن الرحيم. چه نمبر لسان آج؟ کل بیگا مسابق کی دا خیلیو چه پا غاٹو که اے بی سی ڈی لکل چه کی پی چل لیٹر دل چه بل پوارو کی لکل ناغامو چه کڑیو خیلیو خنن مو تا دوارا خایو کنا مقابل کی مخا مخشی تا سوزده شی دوارا بسرائی کمپیوز کی گی نا ای دا پا کٹو کی شو دا دی پوارو کی شو ٹک شو ای دا سیم لکا لیشی دا شاید ٹک شو دا شاید دا وارو کی شو بی بدا سی لیکی دا کٹو کی شو دا دی وارو کی شو دا دی غٹ شو سی دا بل دی وارو کی شو دی پا کٹو کی دا شاید لکل شی وارو کی دا شاید لکل شی D E E دی وارو کٹو کی دا شرکی شو وارو کی دا شرکی شو E F دی کٹو کی دا شرکی شو وارو کی دی دا شرکی شو F یا دا شرکی والی کا F یا دا شرکی تا والی کا بس آسان دا شرکی تا دا کدا پا کی خجائی F G چی دا G پا کٹو کی دا شرکی کل شو دا شرکی تا بی والی کی دشه لکیم مرزی دکا دشه تا لکیم مرزی دشه تا جی او پوارو کی دشه تا لکلشی آسان که به دشه تا لکیم لکلشی جی ایچ پکاتو کی دشه لکلشی پوارو کی دشه تا ایچ آئی پکاتو کی دشه تا لکلشی او پواری کی دشه تا یا دشه تا لکلشی دی بسی جی دا جی پکاتو کی دشه تا لکلشی پواری کی دشه تا لکلشی سمال کی پکاتو کی دشه تا پوارو کی دشه تا یا پوارو کی دشه تا هم لکلشی یا دشه تا هم لکلشی ایل دا پکاتو کی شو دا پوارو کی شو ایم دا پکاتو کی شو پوارو کی دشه تا لکلشی این دا پکاتو کی شو دا دی پوارو کی شو این او پکاتو کی دشه وارو کی دشه او پی دی کٹو کی دشه تا پوارو کی لان دی لکلشی یا بی دشه تا پی والی کی دا پی دا دی قی و پکاتو کی شو دا دی پوارو کی شو آر دا دی پکاتو کی شو آر آ دا دی پوارو کی شو یا دشه تا والی که آر دا پکاتو کی و دا پوارو کی آر ایس دا پکاتو کی دشه لکلشی پوارو کیم دشه لکلشی یا دشان دی ایس تی دا دا پا کٹو کی شو دا دا پا وارو کی شو تی یو کٹو کی غٹ لکل شی وارو کی دا شی لکل شی یو وی پا کٹو کی دا شی پا وارو کی دا شی وی دا پا کٹو کی دا پا وارو کی دبلی کٹو کی دا شی لکل شی پا وارو کی دا شی لکل شی دبلی ایکس پا کٹو کی دا شنی پا وارو کی دا شنی وائی دا پا کٹو کی شو دا دی پا وارو کی شو زیر داری پا کٹو کی شو داری پا وارو کی شو یا درشان دی نظر تاسو بزده که پیوز بینی مکس می دل اولی کل دیکش با